بس پرون میں پدے کہ مولانا صاحب خبر اکڑی گستا سوئے دی خبر ہے نا زکاة پس دا سو مرون امام بخاری جدا طرز دے دا جدا طرز دے دا چونکہ صلاتم پا منزل دا مفرد دے زکاتم پا منزل دا مفرد دے سومم پا منزل دا مفرد دے منزل وایا دے مقدم کرد او حج پا منزل دا مرکب دے دا بدن او دا مالنا غیر استو کا او مولانا صاحب دیکھ او بلا نکتم در توی ما چه بے سوالات او زکات والی مخی کل اغا وجودی دی پا نسبت دا سوم دا عدمی دے دے رستو کا او دوی ما وجم در توی ما مطلق زکات چه دے مخی مفروض دے اقیم السوالات و آتو زکات مکہ کی دے ما دا تبیلو چه مسارف و بیان دا مسارف و دا نساب رستو بیلے شوی دے او سوم دا زکاة نصوم دا رمضان باوئے ما دا روز تو مفروض دے پر ان میں دا طویل دے دیکھ ادرین منبر کے راوڑا بیا میرا تیو بلا خبر اکڑے وا مانا پا لغوی و استلاحی میں مکڑے وا کہ سوم پا لغت کے مطلق امساک تا ہوئی او پا استلاح کے امساک دا اشیاء سلاسون نہارن معنی زیارت پرد مویلی دا او بل میں ہوئی کہ فردیت اپکل شوئے دے پا لسم دا شعبان یونیم کال دا ہجرت نا پاس یاد دا خبر مویلی خود صرف دمرا دا کہ دین مخ کے نور روجی مفروض وے کنوے نو شوافیع وی دین مخ کے نور روجی مفروض نوے او جماہیر وی کہ نمخ کے دی ایام بیز وے او عاشورا دا مفروض وے کلا دا فرض وے دا غی وجوب ختم شو او حکمتون بید طویل و کستاس وی آدی گناہونون اتقا پکرنزی تخلق بے اخلاق اللہ دی زکاة البدن وغیرہ تفصیل دا زیارت فرض وے لے شوے دی باو ما جا فی فضل شہر رمضان او دا رمضان وجر تصمیم ام دا تویل دا خواه ادا شرعین ام دا که غیر شرعی دا خبر ویل شوی دا دو سر پسیشا عن ابی هریرة رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا كان اول ليلة من شهر رمضان سكرت شياطين ومن فتح ابواب النار فلم يفتح منها باب وفتحت ابواب الجنة فلم يغلق منها باب من ينادي منادي يا باغي الخير يكون ولا باغي الشر يكون جی راویان دی ٹول تیر شوی دی سقات دی تیر شوی دی دوبارہ ضرورت نشتا فرمائی کیو فرمائی علیہ السلام اذا کانا اول ولایت من شہر رمضان کلوم بیش پشی دا شاق میاشت رمضان نا صف فیدت شیعاتین نو شیطانان او تللی شی او دلتا یو غٹ سوال لازی او مردت الجن سرکش پیریان مرد اغا پیریان چی غیر انسان تا ضرر رسائی جنان یا اغا پیریان چی غد شیطانان و سرا پا دی گناہونو کی تعاون کئی دو تردیش خان اس دل تا براشو یو دو سوال برا دی یو سوال دا چی شیطانان او تردیش دا خلق گناہ بیاولی کئی برمزان قرآن سیبو تردل دا شیطان مستلزم عدم دا وسوسی لخونه دی دی خود لرد دینام وسوسا چی دیکھ ہوئی کہ زب وم اسمان کے کینا نو زد انسان پا زمکا کی پڑا کی وسوسا چولی شا دو سا خبر ہے نا لکہ ما تا گورا زدل تے مو یو سالی ال تا دی او آقا تا سترگی دا سکر سترگی پی رو باسم دا دا دی سمطلب دی یرا دا کنا دا نو زدل تا کی یو حرکت کوم او دا آقا پا زلو کی ال تا یرا پیدا کوم یا یو سالی ال تلری والار دیو دو تا مسکی شما نو دا آغا پزلکی میں القا دا حبو کڑا کو نکڑا دی دا خو ظاہری اثر دی دا لری زین دا دیزا پسترگو پیشارو او دسترگو او دا مخ پخ مسکا کے دلو پا غوسکا کے دلو دا بلکی اثر کولی شم دا ظاہری دی نو دے وی که دا اوم اسمان کی که نمو یو سالی پزمک کی دا آغا پڑکی اثر کولی شم نو دا تلل منافی دا وسوسے سرا ندی که وسوسہ نشے چاوے ہاں تب سوالو که چه بیا فیدر تللو سدا دا رد تزلیل لے فیدر دارا چه دا تزلیل کئی او بلدہ چه نسبتاً سڑی نیکی زیادتا کی یو دا چه پرگونو کی دی گردی یو دا چه دی تللی شوی دی یو دا چه دی پرگونو کی گردی ان شیطان یجری من انسان مجرد دم
پرګونو کې دی ګرځي دا غي جدا سر یو دا چې او تړلې شي د لړ دینه وسوسه چې دا غي جدا سر نو که تاسو ګورئ نو پر رمضان کې عموما د خلکو نیکه زیات شي وي او ګناهونه کمی نو تړل د تذلیل دی او نسبتا ګناه ورسره کم شي دا یو جواب دویم جواب یې سره چې دلته د شیاطینو نه مطلق شیاطین نه دي مراد پنسائی کے مردت و شیاطین دے پنسائی کسی دی مردت و شیاطین اغا شیاطین چھتا پا شرک کے مبتلا کی تا پا کفر کے مبتلا کی مردت و شیاطین نسائی کے او قرینہ پی رستو مردت الجن دے بعض خلق کوئی چھتا مردت الجن وی دا عطف تفسیر دا شیاطین دے او جن و تولی وی ذکا دا شیاطین اصل جن دی والجان خلقناه من قبل من نار السموم نو دا شیاطین و طول شیاطین نری مراد مرادت مراد دی ترکشی جتا که کبر غروب و ترکشی پیدا که دوش درم دا عیسیان اسباب شتا دی او تر لیشو زه لیکن نفس خوشتا کن دا گناہ دیر اسباب دی دی انسان خپل خواہشات نفسانی اشتا او سلورم دل بل جوابم در کما چی یو لسمیاش تیستا وجود کی چکر والی دینو آثار بے نی پریخے سو گند بے نی پریخے سو جواب جو سلور یا خدا چی دی تلل شوی دی او تلل منافین ری دی سر چی دی با وسوسا وانا چی لر دینا مچولش ما بے گورا نسبتن چی لر شو نو گناہ کما شو دویم سو چه مطلق شیاطین نره مراد آقا و مغلق تا پا گناه که چه سرکش شیاطین او فیده ایسا چه ورد تنلو ده تزلیل ده نسبتا گناه کمش او درم می سویلیو می ده گناه نور اسباب مشتا او سلورم می سوی می یو لسمیا شستا پا وجود که گن پریخه ده دا غیر ده وجود گناه دا یو سوالو دویم سوال لراش دویم عجیبه ده چه توی شیاطین او تلیلی شی پر رمضان کے ما تا گورا نو غزوہ بدر خو پر رمضان کے او قرآن کے وجہ شیاطین پکی موجود شیطان پکی نو موجود فلما نکسا علا عقبیہ چی پہ پرشتی اولی دلی نو روان شولا نو غزوہ بدر پر رمضان کے دے او شیطانان پکی موجود دی نو ما جواب درتا ہو کر سمے ہوئے یو جواب میں دو کچھ سرکش شیاطین ٹولنا دا خپل خبرش او یو دا چھ ما دا تو چھ مراد دا شیاطین نا مراد تل جن دی وسب دا شیطانت تے مراد دی نفس شیاطین نا دی مراد سے مراد دی مراد تل جن او کچھ شیاطین و توے نو پیتے بار دا وسب دا شیطانت او راجح دا دی چھ مراد تل شیاطین تلدی کی گئے ٹول شیاطین نا وغلقت ابواب النیران دا اور دروازے بندی شی نو فلا یأتی الی القبر حرها و سمومها بلکہ بعض علماء ہوئی چی عذاب قبر پر رمضان کے مکمل بن شو پا مسلمان سو قلع کافر میادی خدا کافر اگا رد کومزا ذکر داغی متعلق تفصیل حد آیات کے نصر آگل دی کہ لا یخفف عنہم العذاب ولا هم ینظر اگر چہ علماء دا دیم جواب کئی وی لا یخفف عنہم العذاب ولا هم ینظرون سیاق سباق نمعلومی گی کہ اگا دا حشر نپس دا دوزخ عذاب دی دا حشر نپس دا او دا قبر دی دیکھ تخفیف راتی شی ہوئی دروازی بندش دا رمضان برکت فلم يفتح منه باب نو يا اغا ابواب كده مسلمان ده پاري فاسق او يا مطلق باب وفتحت ابواب الجنه نو قبرون تروح و ريحان او دارازي ولا يغلب من خباب ور دين معلومي كي كده ده مسلمان متعلق دي كي مسلمان باندې دروازه بند شو ده دوزخ او جنت کافر نه خود جنت ناراضي نو فتحت ابواب الجنة جا دا پارا دی مسلمان لا نو معلومی گی دا چی اگا دروازی بندی درم دا مسلمان دا پارا دی اس دادا چی در رمضان دا میاش نا پس بیا پا دی فاسق عذاب قبر شروع کی گی کنا سو کوئی نا بس پر رمضان چی پراغ نو عذاب بن شو اخیرت کی بگوری او سو کوئی دا در رمضان برکت تی بیا پی خپل عذاب شروع شی
وينادي منادي لي ومنادي واسكي وفرشتة ده منادينا مراد يا فرشتة ده أو يا الإنسان زلتة كما فرشتة ناس تراغا واسكي يا باغي الخير اي طلب كون كي ده خير أقبل لا متوجيشة ده نيكو طلب كون كي را متوجيشة أو شاب نيكيو كا ولي للوي صوابه ده يا باغي الشر اي طلب كون كي بغاية بي طلب تو ده شر بنشا والغنا دي بندك وبار زيادة ولله عتقاء من النار دا الله دا پار عتقاء دا اورن دي وذلك كل لهرش پا الله دا اورن خلق زادي دا اورن سو کا زادیگی اغا خلق زادیگی چه کم خلق اغا گناه کے مبتلا و گناهگار دی دا رمضان دا برکت دا نو حدیث نریر خبر معلوم شوی یو دی فضیلت دا میاشت رمضان معلوم شو او بلدا جو شیاطین تر لکی گی مردت الجن بل دا دوزخ دروازی پا مسلمان بندی گی قید میں لگاو بل دا جنت دروازی مسلمان تا کلاوی گی او بل فرشتہ آواز کئی تا تا ما تا آواز صفح در دای دا پیغمبر پا جب دا تورا سیدہ کنا او اللہ ہر شپا خلق دا اور نازادی گنانگاران و پی باب ان عبد الرحمن ابن عوفن پا نسائی کدی دا ابن مسعود پا سنے کبرا دا بے حقی کدی او ده سلمان فصحيح ده ابن حبان كده ورپس ايشا وبه قال حدثنا حماد قال حدثنا عبد الله بن مخالب بن محمد بن عمرو بن ابي سلمه راويان دي طول ثقات تي جي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم قال ما ما ويلي بخاري كي حديث تير شوي ده چي ايمان كي ده منافق ده نه احتراز شو او احتسابا ده مراوي مرائنا ها ومن قال لا يتقل ايمان واحتسابا مدر يوم شابس ہے چکم لمبے تیر شو ہاں اغوی دا مجاہد قول دے وی نو مقتوع شو سچے شو لکا خوک مقتوع دے دا تابعی قول دے نو مورانا سبریل پاک دخل نشتا ہاں ابو بکر ابن عیاش باندے باز علماء لگے تیراس کئی کوئی گے پہ کوئی دیکھا لکل خطا کی گی نوزہ کہ اگر مضبوطہ ہوئے ہاں لا تقدموا اے لا تتقدموا دے اصل کے مخی والے مکوے دمیاش در رمضان اشہر اجمع احرید بی یومن ولا یومن یور الدور دی مخی منی سے اے مولانا سے وہ در شعبان در رمضان فضیلت راغلے دے عائشہ صدیقہ فرمائی بخاری کے در ترازی و ترمیدی کی مرازی کہ رسول اللہ مبارک با اکثر در شعبان نیولا بلکہ دے ویلی دی چٹول شعبان بے نیو نو التا من اکثر لحکم در کل ورکو نو دا ولی وی چی مخی منی سے مولانا سے ابداغ یو مشکیت اس رسطو بل باب کے حکم راش دا دا رمضان نیور دور دی مخی ولی نیسی وی دا ملک چاہتے پتہ نلگی خو کدر رمضان میاش خطلی بینو رمضان نبی ساب شی او کدر رمضان میاش نی خطلی نفل بشی نو دا سے مکاوی دا تا شکو که دا گناہ دا دا رمان دیس او یادا چی ورد دو مخ کی بشورو او کما نو دا دا اللہ پا میاش تا زیادتو که اگر تعین دا اللہ دے ختم کنو ولی زیادت که او یادا چی کمزوری بشی اگر پیغمبر مبارک چی بنی ولی نو آبی پا اول دا شعبان کی نی ولی اخر کی بینی نی ولی اخر کی منی سا اس رمضان تا مضبوط شی سو میں ہوئی یا اگر دا شک رو جیتے مرادی دی دا چا دا شکر کہ رمضان شو کہ نفلی شو او یا سا دا رمضان اخر کے با نبی ہم ننی ولی اسالی مضبوط شی رمضان تا او یا دا کہ دا اللہ کم تحدید شرعی دے غد فوت تا اللہ تعالی او حد موقع دینا شورو کتا دا غینا مخی ولی شورو کے اگر تحدید کے دے نقصان را وستا مخ کے لال شوا اللہ ایوافق ذالک سومن کان یسومه احدکم مگر کدا موافق یو اغیر رجی تر کیا کسی نیسی لکه یو کس دا گل پر رجی نیسی ہمیشہ دا گل نیسی او دید اللہ گل اخیری شعبان راغن و خیر ادا نیت دا غا ندے کنا یار دا زیادت ندے کنا نیتی دا زیادت ندے اغعادی رجی نیسی
او ني نيت د دې د رمضان شو که شعبان کر شعبان شو پويګه دا نيت یې نه دي زوس مخ کې لاړ شو او صوموا لرؤيته وقت رؤيته بس جمعيات اولي دروجة شروع کا مخ کے نمش شروع کا وافتروا لرؤين غم عليكم او كبتاسو پورت پوشی دگیر لوریت غماما وعدو سلازين دمخ کے میاش دیر شوش میرے فیگه یا در رمضان دیر شوش میرے سم افترو دیکھ غم کی تفسیر لاروان دلک سبر کوا دین یو ٹکی معلوم شو مولانا سیبو یا در رمضان نمخ کی یورت دور دی روجی بنا شروع کوئے لیکن دین یو بلا خبر معلوم شو چی دا روجہ فی نفسه ممنون ندا ولی عادی روجی نویشی عادی پی جنے کنا لکہ دا ہمیشہ دا گل نبلو دا خیری شعبان ناغی عادی نویشی معلومی گی دا چی دا نقصان دا روجی ندی دا دیرواز ندی دا نقصان دا چا دا وجنے نیت دا وجنے آئی آئی خدا نقصان دا دیرواز ندی لکہ دا اختر دا روازی پشان یا دلوی اختر دلوی اختر پرس کا عادی رو جم راشی نیول گنا دا درکوٹ اختر پرس کستا عادی رو جم راشی نو نیولی گنا دا نو نقصان دا رواز نشو نقصان دا چا شو دا نیت شو استا نیت دا دا چه من دا یو رد بزیاد مخی نشورو کو اللہ بڑی خوشای لشی تحدید دا خدای دیمات تو یا نیت دا که دکا پر رمضان کی شاب شنو رمضان بشی نو نیت دا خراب شو نو دین اسم علومی گی یو سلی خالص دا نفل و پنیت نیسی اس را روان دیده خبره خواص خالص ده نفلو یعنی ویشه دکه نقصان در وزه نده نقصان در نیت ده اس رو پیش بی زمخ کلال شوا بل دیسه معلومه شوا چه میاش او بین رمضان بشورو که او چه میاش او بین افطار بکه او بل دیده معلومه چه اکثر در میاش دیرش تیره دیرشون زیاده نشتا و پیل بابی عن بعض اصحاب النبی سم در پا ابو داود نسایی که در حذیفه نده حضرت حذیفہ ابن الیمان بعض اصحاب ابو داود نسائی کے حذیفہ نا اخبرنا منصور عن ابی خراج عن بعض اصحاب عن نبی سم بنحو هذا اور پس ایشا تعظیم در رمضان دا وجن مارا تو نبی شراز مالا یو رد مخ کے بہو کو رمضان عظیم دا بب یو رد مخ کے بشورو کم چا اللہ خوشا لشی نا دا اللہ تحدید دے مات کا حد داو چے میاش اوی نے شورو کی گیا فلا با سپتاو لگی نقصان دا نیت نے ہاں يوم الشك ستاوي اخيري ده شعبان تا هلك ده يوم الشك وتولي وي عيني لي كلي دي ودا اغر وضع خلق وي رمضان دي او مياشني لي دلي شوي اسي ما شوري چا میاش دیلی دیلی خوب از خلق وی رمضان میاش تا رمضان میاش شروع دا در لنبی ارواز دارو او سا میاش تا نیلی دلی شی یا یو کس میاش لی دلی بی او فاسقی یا دو فاسقانو لی دلی و شهادت ارد شوی یا یو کس یا دو کس و بیاش لی دلی بی و دا فسق دا وجن شهادت رد شوی ایت ایو مشت او احمد ابن حنبل وی دا اغر وز دا چه خلق دا میاش دا کتون ناس پاتی شوی دی چه میاش دا ندا کتی دی تو میوی مولانا سی عینی لی کلی دی چه یوم الشک دا شعبان اغی اخیری رستوی چه چه میاش لی دلی ندا خو مشور دا چنن رمضان یا یو کس دو کس لی دلی دا خو دا فسق دا وجن شهادت رد شوی دی خلق لکی شک پیدا او احمد وی دا اغم رز دا چه دا شپینا خلقو میاشتا ندی کتلی که کتل ایوی که دیش میاشی لی دلی یوم الشک از دیکی تفسیر لاروان دی خلق مخ کدم ابو سعید عبداللہ ابن سعید اشج ثقتون ابو خالد احمر نم سلیمان ابن حیان دی خواه سلیمان ابن حیان او صدوقن خو قد یختوی او صدوقن قد یختوی او چرا شنو کمزور جراوی امر ابن قیس ثقتون ابو اسحاق سبیعی تیر شوی دی
عن سلة ابن زفر على كذا شيء واجه. سيرة ابن الفار جليل تابعي له وكذا قال كنا عند عمار بن ياسر ممد عمار بن ياسر سر الناس فوتي بشاة مستية ريد فقال كلوا فتنحى بعض القوم من في نفر فقال إني صائم عمار بمن صام اليوم الذي شك فيه شاكر وجوني ولا فأغرز باندي شي دفك شك لدي یا شک فيه د خلق پکې شک دي دا شک کده کټیک دي دا شک کده کټیک دي چې بلې واد کې شک کو لفظ راغله یا د پکې شکی فقد عصوا ابو القاسم صلى الله عليه وسلم ینه سمارو میږي یو مشک روجه ګنا او کته ودا خو قول د عمار دي بعض حضرات وایي دا قول د چا دي دا عمار دي نو مولانا صاحب دی روستو یو ټکی وی بے شک دا عمار دی او عصوا ابو القاسم نہ معلومیږي یدا دا پیغمبر مخالفت نو پیغمبر و چی مینې سے کړ هاي هاي خدایا عصوا ابو القاسم نہ معلومیږي چا قول دی دا پیغمبر عصیان دی نو دا هغه مخالفت شو نو هغه پکې قول معلومیږي دا چشته دی اوس مولانا صاحب یو مشک روجه صدا پدې د ټولو علماو اتفاق د اس اختلاف پکې نشته چې دا فرض په نیت نیول ګناه ده اگر چې دا حدیث کمزور دی ما دا ته وایم چې دا حدیث کمزور ولې دی ځکه دې کې دا ابو خالد احمر راغلی دی سلیمان او ما وی هغه صدوق قد یخطئ حافظ دی کلی دی نو روایت کمزور دی خو مخکې روایت نه معلومه شو کنه مخکې تیر نه شو مخ روایت تا معلوم اشوا چه من ایسا کلوم بے اس کم تیر شو الا ان یوافق یوما کان یسومه اغینا معلوم اشوا بعد خلق سوی اے ما تا گولا وی الکا او بینی سوی نو کمیاش در رمضانی چه تا دشپی خطری منگ نیلی دلی نو در رمضان نبشی ولی دکا در رمضان پا میاش که در نفلو نیتم که در چه نیت که در نفلو که نو پا فردوی سابیگی سو وجه شوی که دا فرد و پنیت نیسی خوب بلکل گناه دا زکا سوم و لوریوتی مخالفت شو میاش دنی دلی شوی تا شروع که دا فرد و پنیت که بلکل گناه شوا شب سی ولی زکا پیغمبر وی لا تا سوم و منی سی دا آقا مخالفت دیو که دا فرد و پنیت که مکمل گناه شوا دا اللہ چه کم حد دا میاش تیر غیر دی مخی شروع کلا اللہ سر مقابله دیو کلا الله و چې میاش اوخیږي باس رمضان شروع شو تا وی نه ورځ مخکې شروع دی نو یو دی د پیغمبر مخالفت وکړه چې هغه وی منیسا دویم د دې حدیث مخالفت راغی عصاب القاسم او دریم دا دی چې د تحدید شرعي مخالفت دی وکړه او کنیت د نفلو باندې نیسی وایا نو بیا ګناه د دې حدیث ته وجه نه نیت د نفلو ولی بولا ناسب شب سے زکا چھے بیام پکیڑا کے شک رازی البت زمان علماء لکلی چھے خواسی نیسی ناغی نیولی شی عوام بنی نیسی خواس آغا چاہتا ہوئی چھے نیت برابرو لی شی چھے غی خالص تا نفلو نیت کئی او عوام خالص تا نفلو نکئی گرن چھے کئی مخی ورے نکئی اگوی مطلب دا چھے راشد نفلو نیت بہو کما نو که نفل شو که فرض شو که رمضان میاش چالی دلی و راخ کارا شوی و مونگتے نہیں و خبر نو اللہ بے پا فرضو کی صاحب کی رمضان کے قدر نفل نیت ہم کہنو فرض ہی صاحبے گی نو خواست نیت برابرو لیشی عوام نیت نشی برابرو لی نو خواست اللہ جائز دی ولی دکا مارا تا وقتی ہوئی چی دا نقصان دا روزی ندی دا یوم الفطر و یوم الاضحا پنی پشانتے دا چا دا وجی ندی دا نیت نو که نیت دا فرضو دیو که یا دا شک دیو که
او عوامونه دا خامخا راځي نو بیا ګناه شوه. او چې عادي پکې نیولی شي خو ورځ دا ورځ نقصان نه دی که نه، نو خواص ځکه وی نیولی شي. وفي الباب عن ابي هريره په مستند بازار کې دی، دی کې هغه یشکو لفظ دی، پته ولګېده چې دی پکې شک کوي، د ده پکې تردد نه دیت وي. ورپسې شا دی وته حسن صحیح وی خو ما توجه حدیث کمزور دی. ها من هم داوایو ها بلکه دا احمد یو قول دی، دا احمد یو قول دی وی که چرت دا اونی ولا او دا رمضان شوا رستو چا او چا لکه دا خود رمضان میا شوا گواهان رستو پیدا شو نو دوباره بے کئی گناه کرده دا. ورپسی شا همون واو که نا چا بسی مولانا سی او دا شعبان میاشتو دا رمضان دا وجه نشماره، ولی که میاش کارا نشو دا شعبان بدیر شکوره که بی شا بسی دا مسلم ابن الحجاج امام ترمیزی استاز دی دا قیو حدیث پا دی خپل کتاب که امام مسلم نه نقل کرده دا قیو دی پکی بدل پا امام مسلم نے نقل کر دی. ہاں شابا اوش میرے میاش دا شعبان لے رمضان لے اجل رمضان، ولی کدر رمضان پا لنبی باندے میاش کارا نشی دا شعبان با دیر شبا پورا کوے تو چی غطا سو اندازہ لگا ولی بھی. شابا ابو معاویہ پہ متفرد دے دا محمد ابن عمر پا شاگردانو کی پہ گئے خو پا دے مطان باندے والصحیح ما روی عن محمد ابن عمر غیر دا ابو معاویہ نروڑی واغا دا مطان نروڑی بل مطان روڑی کم روڑی؟ بل روڑی عن ابی سلمت عن ابی حریرتا اغا امقا دے خو دا ابو محمد ابن عمر ندے پکے پہ گئے ابو معاویہ دا محمد ابن عمر اغا مطان روڑی او نور دا محمد ابن عمر رون پا دغا سند بل روڑی الا تقدمو شهر رمضان بی یوم ولا یوم وحاک دارو یعنی یحیب ربی کسیر انا بی سلمتا دادا چا دا محمد ابن عمر مطابشو نحو حدیث محمد ابن عمر لیکن سخبر نشتا اغمت اندیم ثابتوی او دادیم تی ثابتوی یا استاد نو خلق دو دری روایات اوری دو سر پسیشا لام وقت دی وقت رؤیتی ہی دمیر بحلال تراجے کما کہتے ہوئے حلال نہیں تقرینہ پشتا وافترو لرؤیتی ہی فَإِنْ حَالَتْ دُونَهُ غَيَابَةٌ فَكْمِلُوا سَلَاسُوِينَ يَوْمًا او کدا غینا دیخو اور یاد را لنو دیر شکورا کے بس مولانا سے بغوکی دوس اعتبار وجود لنا دے رویت لرے دلتا دانور کوئی کے اعتبار وجود لنا دے چال دے رویت لرے بس کما اولی دل دبر وجا کوم او کمی دا اختر پشپا اولی دل افتار بکوم او کلی دل می نوینو اگر که نفس الامر که موجود دا اگر که موجود دا روجه بنا نیسا اعتبار چال دے لکا رویت لدے فا ان حالت دونهو غیابتون که واقیش و دیخوا دا حلال نا اوریض نو بیا سو کوئے فکملو سلاسین شتا یا لکھا پوئی کہ کنا شتا کنا کی اوریست حائل شو خوشتا کنا یا اوئی خدا یا پوئی نشوئی پا خوا بعد خلق سوئی میاں شو نوینی پس بالوئی اوہ دا خورا دواو دا غٹا والاڑا دا یار دا دواو دا بیگا وخو منگ ندلی دلی یوم اوخ والا دا گناہ دا پدان بای دا گناہ اقرار کے تک دا زوا دے بیگا خو پیغمبر وی اعتبار والی نشتا اعتبار دا دی چی تولی دل وجود لا پا دی خبر زمان پوئی گئے اعتبار ولی پیغمبر سوئی شتا خلان دیتی اوریز دا شتا خلان دیتی سدا اوریز نو فکر منو دا مخی محش دیر پورا چی
فإن حالت دونه غيابة. بل ليس رازي فإن غمت عليكم. غمت س غمام أوريستوي غمت عليكم فتاسو أوريزرا لا أو تاسو أونري دلا فاكملوا سلاسين دماغ كدير شنس أم خلقوي غطة دا وانا دا خبيصة غطة وانا ستاوي بس غطة دا بيغا وخو منغ أونري دلا نشترا باني روجه هم أسباب برابر غوري بوتا بيغا وخو چا أونري دلا نن سبا سوي حساب کتاب کئی وی تولید دا میاشتے با پدے ٹیم کیے گی او پا پلان کیش پا باندے با میاش تولید کیے گی او پا پلان کیے بننے کیے گی تولید لدا سر اعتبار نشتا حساب کتاب لدا سر اعتبار نشتا اعتبار چالا دی مولانا سے با بطلی دولا دی رویت لدی پیغمبر وی انا امت امیت لا نکتب ولا نحسب یا ولا نحاسب مونگ نہ پہ کتابت پوئے گو نہ پہ حسابوں نہ باندھے پوئے گو او دی بزر حسابوں لگے جی زمونگ پہ کمپیوٹر کے راضی او زمونگ پہ سینس کے راضی چھے میاش با بے گال را خیجی او بے گال با نہ را خیجی اعتبار سر لدی لنیشتا چاہ دا پارا دا یہ اعتبار شتم نا پہ مولانا سے لگزان پوئے کا کل دا سیوی کنا چھے نن دا اتسال ویخ منٹ را رستو کی گی سو منٹ را اتسال ویخ منٹ را رستو کی گی نو پرون دنورنا دیر مخ کی پریوتے دا دمات نورنا سلویخ منٹ مخ کی پریوتے دا سو منٹ زن پوئے کا بیگاش پا دنورنا سلویخ منٹ مخ کی پریوتے دا ننش پا با دنورنا سونا رستو بی ات منٹ آئی حی خدا یا یار اتسال ویخ منٹ فرق راضی کنا نو پرون شپا دنور نسونا مخی پریوترا سلویخ منٹا نن بسونا خکاری اتا منٹا نو کی دیش سوکی اووینی کووینی کام خلق بیوینی لیر کام بیوینی لیکا اتا منٹا دنور رنا دوم رئی کنا چی ار سڑی نشی لی دلی نن شپا با دنور نا اتا منٹا روز تو پریوزی نو پا اتا منٹا که دنور سرخی غالب بی دیر نشی لی دلی چی تا یو کس دو بیوینی یو کس دو پرون دنور نا پینزم انٹا مخ کے پریوتے رسو چاو نلی دلا یا اتم انٹا مخ کے پریوتے رزا سو اتم انٹا مخ کے نن با دنور نا سو منٹا پس پریوزی سلوے اخم انٹا دنیا بے ہوئی پرون نور سر متصل پریوتے دا سو بلکل متصل پریوتے دا چاو نلی دلا میاش نشتا یوزے نن با دنور نا اتسال ویخ منٹ روستو وی اتسال ویخ منٹ خورانا کردی دنیا بے ہوئی نی تو سنگے ویچی در دوئے میں در طول دا عوامو خبری دی او دا مونگ مولیان و سر امر گریش عوامو دید دعاو دا دا قیامت پا نخو که رسول اللہ مبارک فرمائی یو نخدا دا چی خلق وی دا دوئے میں دا دوئے میں دا مونگ عوامو دا مونگ مولیان بلکل دلتا دی ترمیدی وی التا ی دلتا بخاری که خط عرص اوی بیاتی یری عوام اوی دا دواو دا او کنا جی غطه دا دواو دا دا دواو بچیا دا دواو بچیا پلار دا یو دا مور دا دوی مدا دا دواو بچیا دا ولی ظلم که و تا نا اعتبار پیغمبر مبارک لی دولا ورکلی دا بیگا تالی دیرا نا بلچه لی دیرا نا گواشتا نا خلکو کتلی و آو بس دارون بیشو خبر خلاص جی دار چی دیرا غطه دا نو پرون و سر یو دا پریدیرا دنور ندوہ منٹر مخ کی پریوتے رہا پرون دنور ندوہ منٹر مخ کی پریوتے رہا یا دنور سر یاو دے پریوتے رہا نونن اتا سالویخ او پینزا سالویخ منٹر رستو شوا خبر اخلا سر دنور رانے کردے یہ رجی نکانا اخو دنور نخو یوانی ما گنٹر رستو دا دے پشتا سو کو نو پرون خو معلومی گی دا چھے وکن نو چھے ومال اعتبار نشتا دے منرا چھے وکل آدھا ولی زکا چه پیغمبر سوئی چه رویت لیتے بار دی وجود لیتے بار خبر اخلاص یہ رجی پر ان موجودہ وکانا تاریخ لکی او سینس لکی او خلق لکی او تا نن خوڑی را رستو پوری دا کانا سین من خو گینٹا رستو دا نن خو دا نورنا سون رستو پریوتا گینٹا نو معلومی گی دا چه پر ان وکانا حساب دا سرے سڑے کئی دا نن خو دا نورنا یو نیو گنٹا پس پریوتا نو سنگا پر ان نوا مولی سے واو وا تا لیدلی دا؟ نا پیغمبر اعتبار نوار
پیغمبر وی کواو ما اونلی دیتے بار نشتا خبر اخلا سر سومو لرؤیته و افترو لرؤیته لرؤیته کم امنا وجی تالی دی لرؤیته بل چولی دی لخیر داولی دا من خلق وی دا دوی مدا و دری مدا یعنی پزان پا خپلا گناہ کے چی ما یو خوڑا لی دا گناہ کبیری دا الزام پزان پا خپلا لگے پا دی خورا سی دے کنا چی اعتبار وجود لا قطعا ندے کتا دا نورنس نن شپکے یو گینٹا پسم پریواتلا سو گینٹا یو گینٹا لس منٹا پسم پریواتلا نو خکارا دا یقین چی پرون دا نورن پسوا خکارا دا چی پرون دا رمضان وا دا نورن پس خو پیغمبر اعتبار نور کئی خبر اخلاص دا خپلا دا دے فرمائی فَإِنْ قُرَ حَالَتْ دُونَهُ غَيَابَتُنْ كَوَاقِعِشْ وَدِّيخْوَا دَهِلَالْ نَوْرِيَزْ معلومی گذا چه غشت خوریستا نپا ناکلا نفق بلو سلاسی ریو نه اعتبار وجود لا نده نو دی بزر وی کمپیوٹر ده و داسه ده دا یو کال میٹنگو پا اسلام آباد که دم پا کتلیو ما کال ده یو کمپیوٹر والا سلی و غلا غلیو اگو جتاسو گواهی اخلی نو مونگ سرگو پا کمپیوٹر ری کلی که دامی اش تولید نده شوی او تاسو وای چه اولی دلی شوا او مونگ سرگو پا کمپیوٹر ری کلی که دی تولید مخ کشوی ده او تاسو وای ده دلون بیش پیدا گواهان تیر شو ما وستا کمپیوٹر لزب ایس اعتبار نور کن جدا خو پا کمپیوٹر دمو مشاهدی دی می پیغمبر نغت مشاهده بله نشتا ما دا پیغمبر دلیل ویلی خبر اخلاص او وغدان سرا نخی روڑی رو ره وی تاسو چی دا گواهانو نا گواهی اخلی نو سنگ اخلی دا لنبیا میاشت دا سیوی و دا بلی دا سیوی و دا بلی دا سیوی و دا نخی روڑی وی لان که میاشت با سوکی دمر نیز دیوی و دمر بلری وی او دا با سوکی با دا سیوی و چا سوکی دا سیوی بلا قسی گواهانو تا پوست کلی دی یرا می بیا که گوار آقی کنا زبا آقا تا ویم چی رورا گوی با علا دی معتبری که اندرم پایا ور تولی گی و براو خیجی او زان سر پیمانا با بخیجی سوکی با ناب که ای انجینیر سیب آقا یو چمک اوی نو تی غیب شی بیا یو چمک اوی نو تی غیب شی ابا خیجی اندرم پایی بانده چی ورگا سوکی ناب کم او داسی بی او داسی بی دا من چی تا حدیثو کشتا اس پیغمبر وی چی اولی دلی شوا وی ما میا شوری دلی شوا او سوکی کم خوا دی دی سر دمونگا رو سکار نیستا ایو سالی جج للار او گوی اکول وی دما مخ که زید عمر ویشتا لیده وی ال تا سساروی ماروی بو چی دی ویشتا وی او جی او خر ولارو وی خر وگو نسنگو نیغو کداسی وی جج سیبا وی دستا مخ که دستا دی غوق سر او دست کو ما که تا دا خر وگو نو تبیهو گور تب دا سے پرار کے چی پتہ براتا ہو لے من تختی دو من سلی اولی دے چی زید لگی شو عمری اویشتا او چی کلاشن کو پر آوار دزار شو من تختی دو دا من نشاد دزار خاتے دا او تب اید خرق وگونا نیغو کپلنو تا اقل لے خرق وگونا نیغو خرق وگونا ندا خرق تیزونا دا وگونا تا پوز مکاو دا خرا چی وگونا نیغو که وگونا شاتے ہو خرق شتاتو خیال دینا آئے کہنا اصلی اس پا ادرولا او ٹیزون ہے چولا بلور تاوی کاکا اس پا دینا شٹاٹ پاتے شوا پیچے پا خبر نو خر شٹاٹو شٹاٹ او تاوی دا خر گو گولا نیخو پا خر دا ٹیزون بارانو دستا سوکنگی دیشی مخ کے دا ہاں حدیث دا ابو حریرہ ابو بکر ابن عمر درے والا پا بخاری مسلم کی دی چاپا پا بخاری مسلم کی دی چاپا شہرت تیشارت کی چاپا یکونو اے قد یکونو تسعون و عشرین کل کل یو کم دیر پی اے حافظ ابن حجر مکی یو حافظ ابن حجر عسقلانی دی دا حافظ ابن حجر عسقلانی دی حافظ ابن حجر مکی دی فاغه باندې مرقات مولا لقاری حواله ورکی چې رسول الله مبارک په خپل عمر کې نه کال د رمضان روجې نه ولی سو ځکه په لومبي کال خو مفروض نه د هجرت نه پس لس کال په مدینه کې تیر کړی په لومبي کال مفروض نه وي نه کال د رمضان روجې نه ولی دي په نه کالو کې دوا کال دیرش نه ولی دي او کال یو کم دیرش په نه کالو کې دوا کال دیرش نه ولی دي او کال یو کم دیرش
معلومیږي دا چې یو کم دیرش غالبه ده. ادم خلک یو کم دیرش و یو مخ خواړه یو مخ پدان په خپله د ګناه اقرار کوي. ورپسې شه راویان سقد عمر بن حارث دا د جویریه رضی الله تعالی عنها ورور دی. ها الذي صمت ما موصوله دي الذي صمت مع النبي صم 29 اغا اكثر دي مما صمنا 30 30 دو اغا اودي يا ما صمت مصدريام گردولي صومي مع النبي يا بمعنى الذي كا في الباب عن عمر بخاري كده ابو هريره بخاري مسلم دوالو كده ابو هريره بخاري متن دوال کے عائشہ مستند احمد کے عائشہ مستند احمد کے او ذا سعد مسلم کے ابن عباس مسلم کے ابن عمر مسلم کے انس مسلم کے جابر مسلم کے ام سلمہ مسلم کے سعد نونس ام سلمہ پورے ټول مسلم کی دی دا ابو بکر بخاری مسلم کے دی. ہاں ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال سامع يقول 29 وهي ما لاحظنا اغه الای لغوی دا قسم کړو. ها کته ویل کړه درې ورځې زیات خو مهاجرت ما نه دی دا یو میاشه ولې کړو ما د تویل اغه درې ورځې د دنیا د امر ده سړی مجبور دی ځکه درې ورځې یادت ورکا او دا دینی امر ده وجنه. ها علی بلام عهد دی. ها بس بکو مولا ناسب وقت لک پا دابل بوائی تو شهادت تیکی لک تفصیل ابنی آجی زمانه پا اختو او پا نکونو وسمشی لگ زنانه لگو لیشی چې کم کس وایي چې یوه مو خوړلې ده قضا پېشته او که نه نه قضا پې نشته خو د ګناه اقرار یې وکړ. یو کس په حالت د غصې کې دا الفاظ وایي چې زه پیغمبر نه منم جرګې ته وایي کافر کافر رمضان میں روزے رکھنے بے عوام علماء طبقے میں رمضان چاہتے دیکھ نہ کہ میں اختلاف شدید سبا سبا خبر را روانہ دا اختلاف نہ مطالعہ کی تفصیل سبا را روان دے دیتے ہوئے یو سړی د رمضان نه میاشت لس ورځې مخکې لس روجی ونیسي بیا یو نه اخیری کې دینه نیسي بهتره دا ده اخیری دینه نیسي چې تحدید شرعي باندې پوره موافقت راشي. دا څه وایي نبی اسلام یو مشک خاص کا فکیف التوفیق بین التسبیب بالنیت و تعین الیوم ایو مشک ایو مشک تفصیل میرا تا ہوئے کر کسی تا ہوئے اخو ما ہوئے دیکھ اسو خبر نہیں تر یو انسان نظر کړي چې زه به د منګل پر ورځ همیشه روژه نیسم بیا د منګل پر ورځ عید الفطر یا عید الاضحی راغی اوس به روژه نه په هغه ورځ به یې نه نیسي بل ورځ به یې قضا ونیسي. ګیره خریل دا شعار د مشرکینو سره آیا کوم مسلمانان چې ګیره خری دا به قیامت پر ورځ مشرکانو سره پاسي الله ته پته ده قیامت پر ورځ خو کافر نه دی ګناه کبیره خو سړی د ایمان نه نو باسي. واف اللحا راغی اس کا مصدر احادیث میں اعفاء آتے امر وعفو یا وعفو حمزه قطعی دا نه مړه اعفا یعفی اعفاء اعفا یعفی اکرم دې کنه اعفا یعفی نو اکرمو اعفو دې اعفو دې اصل کې وعفو بوي دا زنا زین خلق د سعودي سره روجنی صبر روان صبر کوا دې کې تفصیل لا روان دی تفصیل پکې مکمل لا روان دی چې اختلاف د مطالع معتبر دی کنه د سعودي سره باندې سي کنه دلته خلق دوه درې اخترونه کې ټول خبره را روان دي خو نن دی له شروع کړه کنه خو په دې کې